په څه باندې والې شوي ده، په سر باندې ګټه ده، هر څه شی چې د په هغې باندې وهلي ده. خو لکه دا کلیر موږ ته پته نه ده چې یاره څه وجه ده، څه چل شوی که نه. کتونکو علب خان شیرپو یم، کیمرامین را سره یاسر خان دی، ولاړ یم پتنګي کالج ته مخامخ مفتي آباد کې. زمونږ یوه بله لور چې کوم ده د درندګۍ ښکار شوه، یو ډېر لوی ظلم شوی دی. دا رور چې کوم دی د چا چې دا لور وه، یو ډېر معذوبه ساده او فارقه انسان و. دوی ځایي چې کوم دی د عمرزو حاجي آباد اوسېدونکي دي، هلته خپل کور هم شته، خو مزدورۍ پسې راروغ شوي. په دې خوړ کې چې دا کومه کاڼي ماڼي دي، دا کاڼي به ده راټولول او د دې کاڼو نه چې کوم دی د ده مزدوري وه. دی کور دی، دا تاسو وینئ چې په دې کوم کور کې اوسېږي. دلته اوس خپل خپلوانه ټول راغلي دي په دې کور په دغه کې. دا وګورئ چې دا زه تاسو ته دا چاردیواري او دا دغه ښیم. ما بیا د مور سره هم خبرې کولې، خو مور یې ذهني چې کومه ده د مخکې نه ټیک نه ده، لکه خبرې صحیح داسې په ښه انداز کې نشي کولی. دا وګورئ دا کورونه زه تاسو ته بلې ښیم. دا یو ډېر لوی غم دی، یو ډېره لویه صدمه ده. زه به دې کور دا بل اړخ هم درته ښیم. دا وګورئ دغه سنګدل او بېغیرته خلکو چې کوم دی زمونږ دغه لور بوتلې ده. دا کور دی تاسو ته زه ښیم. په دې کور کې چې کوم دی نو دغه ژوند کوي. دې خوا ته دا خلک اوسېږي. زما به پولیس ته خواست وي چې صرف دا نه چې یاره زه د خنا قاتل چې کوم دی هغه مخې ته راوالمه. دا وګورئ دلته کې زمونږ د خویندو اوس دې وخت کې بلکل په ډاګه باندې دي که نه، په ډاګه باندې دي. غریب سړی دی، خو زه دې خاندان ته او دې خلکو ته دا وایم چې دا زمونږ د ټولو لور وه. په یو شي به هم پاتې نه راځي، په یو څیز به هم پاتې نه راځي. دا پولیس چې کوم دي دا به را پیدا کوي به دا قاتل. دې کور نه چې بوتلې ده نو بیا ورته هغه ځای ښیم چې په کوم ډیران کې هغه دغه کړې ده. زه به ډي سي پي صاحب راغلی سره د عملي هغوی سره ولګې خبرې اترې خو هم کومه. هغوی را سره دې وخت کې پولیس چې کوم دی تنګي سرکل غونډ راغلي دي. ماشومه دې وخت کې نشته، هغه اسپتال کې ده، د هغې به دغه کېږي. ډي سي پي تنګي سرکل حاج محمد خان سره د ایس ایچ او مرزی او ایس ایچ او تنګي په دغه سپاټ باندې موجود دی. هغوی سره به خبرې اترې کوو. السلام علیکم سرجي خیر دی. حاج محمد خان دغه کومه پیښه چې راغلې ده ابتدایي څه اطلاعات دي او څه داسې پیشرفت پکې وشو؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. علب خان وایي دا خو ورته ستاسو د وړاندې دي. یو ماشوم دا چې کوم دی پرون موږ ته دوی دغه کړو چې یاره دا مسینګ ده، نو هغې پسې چې کوم دی سرچ شروع زموږ هغه نن دا د خپل کور مخې نه د ګند کې چې کوم دی پرته وه او ډېډ باډي چې کوم دی هسپتال ته لېږلی شوي ده. نو پاس د پوسټ مارټم نه چې څنګه هغه راغلی نو هغه رنګ به انشاءالله موږ رایې ورکولی شو. فعل الله موږ ته نشو ویلی او ډېډ باډي چې کوم دی هسپتال کې ده، هلته ډاکټران چې کوم دی پوسټ مارټم کوي. څه کلیو میلاو شوی ده داسې چې یاره څه داسې؟ فعلحال خو موږ ته به صرف دومره قدرې پته ده چې یاره بس هغه ماشومه په څه باندې والې شوي ده، په سر باندې ګټه ده، هر څه شی چې د په هغې باندې وهلي ده. خو لکه دا کلیر موږ ته پته نه ده چې یاره څه وجه ده، څه چل شوی که نه. بس ډېډ ده و هغې باره کې چې نو لکه بیا به زموږ تفتیش هم شروع دی. موږ هم لګیو ډېرې ډېرانه معلومات اکټا کړو او چې څنګه بیا ډاکټري رپورټ راغی نو هغه مطابق بیا تاسو ته صحیح. بل ډي سي پي صاحب دا خبره کوله چې پولیس سره هم رډار نه لګېدلی. دې وخت کې موږ بیا به پولیس تنقید هم کوو، خو دې ځای کې چې دا کومه ایریا ده نو دا یو کور پکې په نظر راځي او هم بلکل په ډاګه دی. خو دا خوشه چې ورسره کوم خلک اوسېږي دا کوم خلک دی؟ یاره دې نه خو اندازه تاسو دا لګي دا هغه غونډه کې خلک دی شپانه مانه خانه بدوش غونډه کې خلک دي. خو لکه ما ته پکې داسې ښکاره داسې کور نه ښکاري دي. هغه مطلب هغې نه څوک ښکاري نه، دا ښکاره ځای دی، دا سپاټ هم ښکاره دی. نو چې داسې خبره اتره پکار چې دې خلکو ته بیا ښکاره شوې وي. د دوی د کور دیوالونه هم داسې دي چې سړی د ښکاري کلیر کټ که نه. خو لکه شاړې دي نو شاړو کې اوس الله علم دی چې څه واقعیت شوي دي. د ماشوم عمر څومره؟ یاره تقریبا دغه مونږ خو پوره له ډاکټر صاحب د راپورټ نه کلیر کړي نه ده، خو دا پلار یې و چې داسې کم داسې اووه اتۀ کاله ایج و تقریبا. صحیح. ډېره مننه. کتونکو تنګي د پولیس لپاره یو چیلنجي کیس په دې دی چې د ایریا ته وګورئ جي، خو دې کې جرې قامو او د خپلو خپلوانو او رشته دارو تعاون ونه کو نو دا ناممکنه په دې ده چې دا کم خلک دې ځای کې اوسېږي
دا ټول چې کوم دی نو د تفتیش کې راوستل دي یوه او بل دا ده چې په دې ځای کې بل څه نشته دې ځای ته چې راځي نو ډېر کافي مزل به د دغه نه کېده او پخوا چې کومه ده په غیره کې د حسابېده چې کله دا علاقې چې دغه نه وي نو دې وخت کې SHO تنګي SHO مرزی DSP تنګي سرکل په موقع موجود دي هغه ځای به درته ښیم چې د کور نه په څو قدمه فاصله کې چې کومه ده دغه ماشومه په دغه ډیران کې چې کومه ده ښخه کړې شوې ده او دغه ځای به درته لږ شانتې ښیم کتونکو ډېره عجیبه شانتې دغه دی دا وګورئ دلته لاندې راغلی دا کور نه بیا لاندې دا کنده نه ښکاري مونږ د دا کنده چې کومه ده دا ډکه ښکارېدله دا کنده بیا نه ښکاري بیا چې کوم دی دغه درنده دغه سنګدله دغه بې غیرته دغه بې ایمانه دغه انسان چې کوم دی دغه څو کالو ماشومې باندې زړه نه سوځېده او هغه دغه ماشومې چې کومه ده نو دې خځلو ته وړله او دې خځلو کې بیا دا پلاستیکې د پاسه اچولې دا پرون چې کوم دی دا ماشومه دا مس شوې وه او دلته کې بیا دا ماشومه چې کومه ده دا ګوره جي دا ماشومه بیا په دې ځای کې پرته وه د پاسه یې پې دا خځلې مزلې ټولې راچولې وې وګورئ هغه ځای نه کور نه ښکاري کور بلکل نه ښکاري خو دې ځای کې چې کوم دی نو دا ماشومه پرته وه او بیا پې دا خځلې ورچولې دي دا زمونږ د کلي علاقې کیس دی دا خلک چې څه کوم دي دا نه خانه بدوش دي نه د بل ځای دي دا د ځایي چې کوم دی د عمرزو خلک دي مزدورۍ پسې خوارۍ پسې راویښ شوي انتخایي غریبانان دي د غربت په وجه چې کوم دی نو دې ځای ته راغلي او په دې ځنګل کې په دې ځای کې اوسېدله او هغه چې کوم دی نو نن هغوی ته یو ډېره لویه صدمه هغوی ته نه وه چې ټول تنګي چې څوک هم د ماشومې د قتل نه خبرېږي نو هغه خفګان محسوس وي او هغې سره د خپل لور غم کېږي چونکې زمونږ بچې په دې حکومت کې بلکل غیر محفوظه دي دا درندګي چې کومه ده دا په دې حکومت کې زیاته شوې ده ماشوم نن غیب شي سبا قتل شو د لاس چې کوم دی هغه برآمد شي ماشومه نن غیبه شي سبا ورسره ریب شوي وي څونه ریپونه وشو څونه چې کوم دی نو خو سزا او جزا هم نشته ورور به ستا نوم څه دی سلیم جی سلیمه ستا څه وه دا زمون د رندار او خوارزار جی ها دا دوی دلته راروک شو دي غیر ته راغلي ده څونه وخت دلته میشته وو یاره چې دوی خو ډېر وخت دلته جوسي وه او جی کم از کم 20-22 کال به کېږي شپاړس کاله تاسو ځایي د کوم دی دوی دوی خو چې د عمرزو نشان آباد کې ها عمرزو نشان آباد د ده څو لوریانې وې څو بچي وو درې لوریانې دي اووه خویندې یې ټوټل اووه دي بس دا څه دي راشه کنه بچی لږ راشه بچی دا زمونږ د ټولې لور وه او موږ په دې باندې عاطف دا کله دا ماشومه غیبه شوې وه دا پرون غالبا 8 بجو کې دغه چیلې راویستې وې او نه خلاصو کې بس دا شی شوې ده ټول ورپسې بیا 11 بجې بس خواره شوي دي ګرځېدل ورپسې پیدا نه شوله بس د اوس 12 بجې غالبا بیا پیدا شو سار تاسو دې خځلو کې ګرځېدې خځلو کې نو موږ پرې ګنو پرې پټو کې ګرځېدو دا یو ماشوم هغه ویلې چې دا راشه ماما لاس یې ښکاري بس هغه رالل وله بس بیا یو سرجي راغی هغه اوچته کړله دغه هغه ویلې کټه یې واچوله تاسو څو خویندې وروڼه یې موږ 3 خویندې او 4 وروڼه او تاسو څه کار کوئ تاسو زه دیاړي مارم ته دیاړي مارې نور وروڼه یې څه دیاړی میاړی نه بس یوازې دی ستا موبایل نمبر څه دی 0312 80 38 305 څنګه 0312 80 38 305 کتونکو دې وخت کې خو په دوی باندې یو ډېر غټ غم دی یوازې په دوی غم نه دی په خپلو خپلوانو په موږ او په ټول تنګیوالو باندې د دې روډ د وړاندې یو دا واده کومه چې یو خو به د چا نه یریږي نه چا نه به شرمېږي نه زورور الله دی دا کار چې چا کړی دا بې ایمانه کس دی دا بې غیرته کس دی دا سنګدله کس دی او دا ډېر پلیت کس دی دلته به زه ویم چې دا ډېر پلیت کس دی هر څوک چې دی او خدای به یې مخې ته روم باسي دنیا ته به یې ښایي خو دا نن خو چېرې تاسو کلک ودرېدی که نه نو زما لور به هم ستا په وجه محفوظه شي د بل لور به هم محفوظه شي او د بل لور به هم محفوظه شي او دا زموږ د ټولو لور وه صحیح ده که نه او دا ظلم شوی دی دا صدمه چې کومه ده صرف تا ته نه ده چې چا ته هم دا پته لګي چې دا ماشومه ده نو د هغې ته دا صدمه ده صحیح ده نو کتونکو دا ډېر غریبانان دي دا خو تاسو د سره تعزیت کوئ بلکل کولی شئ خو د سره تاسو امداد کوئ نو بلکل کولی شئ دوی د امداد ډېر قابل دي دغه کور علم ته رسولي ده چې دا په کم دغه کې دوی میشته دي نو ماشومه لا راوړل شوې نه ده او دې وخت کې په مبینه توګه دا ویل کېږي چې هغې سره لا اول جنسي تېری شوې ده
بدپیلي ورسره شوې ده د هغې نه پس بیا مړه شوې ده او بیا په دغې خځلو کې چې کومه ده هغه ښخه شوې ده. نو خدای دې تباه برباد کړي او خدای دې ورته په کور کې د دې نه هم سخت غم وخی چونکې دې نه بله سخت غم نور څنګه ډېر غټ غم دی. زه په یو داسې ځای کې مصروف وم او چې څنګه مې د دې ماشومې دغه نه خبر شوم نو شل کاره مې پرېښودل ما چې دغه ځای ته لاړ شم دا زموږ د کلي علاقې پېښه ده. دې خلکو له به زه بیا هم راځم بیا هم راځم او زه ورسره ښه کلک ولاړ یم او داسې ده چې زمونږ بچی سره دا ظلم شوي وي او دې سړي ته د حکومت نه دا غوښتنه کوو د پولیس نه هم دا غوښتنه کوو چې دې کې څومره تیزي کولی شي هغه همله تیزي وکړي او دې له قرار واقعي سزا ورکول دی. دا ډېر چیلنجي کیس دی خو د خلکو نه به زما دا خواست وي چې په چا هم شک راځي او دلته کې داسې بې غیرته څوک ومي چې هغه یا نشې کوي یا یې داسې ماشومانو سره مخکې کوشش کړی وي یا داسې بدپیلی کړی وي بلکل پې چپ پاتې نه شي. ما ته ووایه ما ته ووایه بلکل به چې کوم دی نو زه به تاسو ته ښیم چې دغه انسان د کمې قبیلې دی دا څومره دی نو داسې به کوو ښه ټول به په شریکه به دا ټول کوو او دلته کې چې څوک هم داسې شکمن کسان نو په هغې باندې ګوتې اوچتې کتونکو زموږ سره اوسه.